حاسبو قبل ان تحاسبو ځان سره حساب وکړي د دې نه مخکې چې حساب در سره شروع شي بیا به در سره څه حل نه وي څه چل به نه درځي نشته هلته نو دا حساب چې هر ماسخوتن سړی اوده کېږي سړی اوده کېږي زنانه اوده کېږي دا سوچ او فکر نن ما به د چا څه حق خو نشته پردي حقونه چې چا آخرت ته ویوړو تباه او برباد شو هلته نه شي ادا کولی بیا هلته به د دې په بدل کې بیا ستا نیکۍ ستا قربانۍ د جنت ته حصول چې کوم اعمال دي دا به ستا نه ځي ستا سره بل دولت نشته دغه دولت در سره دی چې دا تا ته له ټولو نه زیات هلته پکار دی نو د پردو حقونو حساب کتاب وکړمه ما باندې د چا څه حق خو د دې راغلی نن مې چا ته کنزل کړي وو بدې ردې مې ویلې وې څوک مې بې عزته کړی وو نو د شپې شپې په ټلیفون وکړه معافي وغواړه دا اوده کېږمه څه پته لګي مړ شي سارا نشي نو د تزکیې عمل د بدن د خپل ایمان د خپل عمل د ټولو تزکیو چې ماسوتن سړی اوده کېږي نو ٹینشن فری لا اله الا الله لا اله الا الله